سلامونه او ستړي مشه د شمشاد دوو بجو خبري ټولګه ګوري په فایل کې د څو مهمو خبرونو سره لا طالبانو د امریکا غوښتنه کڅوړه کوي له افغان حکومت سره وکړي موږ له چا سره خبرې نه کوو لکه څنګه چې ویلې دي عمل مر باندې وکي دا زموږ د حکومت لپاره مثبت قدم دی د ارګاو ته محمد نور چانی هوکړه ته تم شته چې ورسیږي ځکه د ارګاو پلاوی بلخ کې دی را دي همیشه که می فاصله که میان ارگ و بالی محترم بلف بودن فاصله ها کم شده ده غزنی تراز تر کابله که حکومت ده غزنی چیان و غگ و نوری نوری لاری همشتا چی پری لار شد دا یواز دیو ما شم مازغه بات بات ندید دا پشپکی دیو چا پا حرم بانی حمله سویده د طالبانو ګواښ ماشومانو ته وسله تر غاړې کړې له نورستانه راپور پرې لرو ښه راغلاست او دا هم بشپړ خبرونه طالبان له حکومت سره د سولې بله لار نه لري د کابل په روسي دویم کنفرانس کې ولسمشر غني طالبانو ته مشخص وړاندیزونه کړي خو تر اوسه طالبان ورته منفي او مثبت ځواب نه دی ورکړی امریکا په طالبانو غږ کړی چې د خبرو لپاره افغان حکومت سره کښېني او له فرصت ګټه واخلي د تحلیل کوونکو باور بیا دا دی چې امریکا غواړي وسله والو ډلو سره بین الافغاني خبرې وشي چې مشري یې د افغانانو په لاس وي طالبان د افغان حکومت په هغه وړاندیزونو لاغلي د چولس مشرغنی د کابل پروسی په دوه مناسته کې وړاندې کړل ل وړاندیزونو نږدې یو ونه یوړي امریکا له طالبانو غواړي چې له فرصت ګټه واخلي او د افغان حکومت له رهبرۍ سره خبرې وکړي افغان حکومت طالبانو ته ډیر ښه فرصت په لاس ورکړی او طالبان باید ترې ګټه پورته کړي او افغان حکومت سره خبرو ته کښېني دواړه لوري به د مذاکراتو له لارې سیاسي حل لارې ته ورسیږي افغان حکومت تل د طالبانو غوښتنو ته غوږ ایښی طالبانو ته پکار ده چې اوس د افغان حکومت خبره ومني لکه څنګه چې ویلې دي عمل مر باندې وکي دا زموږ د حکومت لپاره یو مثبت قدم دی دا به یو بین افغاني سولې طالبان مجبوره کیږي چې بالاخره د افغانستان د حکومت د معقولو پیشنهاداتو بیا یو مثبت جواب وي طالبانو ته د ولسمشر غنی له لوري د وړاندې شو وړاندیزونو مهمه دا چې د غډل به د سیاسي ګوند پیژندلو ترڅنګ کابل کې دفتر ولري او طالبانو ته پاسپورتونه هم ورکړي خو طالبانو تکول څه پکار دي کوم چې دواړو خو د لوري یاد دوه جهات لوري د صلح او مذاکرات لړې ډیره مهمه ده یو دا چې افغان حکومت په ډیر نرم دریز کې په عین زمان کې د افغانستان د حکومت لوري کوم پیشنهادونه شوې دي هغه ډیر معقول دي دا کېدلی چې د صلح بس طالبان سره حکومت ورسي دویمه خبر ده چې اوس د پسیمیزه نړیواله کچه دغه د انوایرمنت او د فضا د سره برابر شوې ده چې باید طالبان د صلح خبرې قبول کړي طالبانو په خوانه د ریز امریکا سره خبرې کول د خو امریکا له دې ډلې سره د خبرو کولو خمرجی افغان حکومت بللې دي ارګاو اته محمد نور لا هم توافق ته نه دی رسیدلی د جمهور ریاست مرستیال ویان وی د ارګاو اته محمد نور ترمنځ خبري روان دي خو لا هم پایله نه ده ورکړي بلخ د بلخ د ولایتي شورا مشر خوخي خودلی چې روانو مذاکراتو د اته محمد نور او ارګ ترمنځ واټن کم کړي او شر ده چې هوکړی ته ورسیږي د ارګ او بلخ د مخکینی والی ترمنځ د راپورته شوی کشمکش د حل خبري لا نه دی ورستي شوی خو تمه ده چې پایله به ورکړي د ولسمشر له اړخه معصوم ستانکزای او سلام رحیمی له څو ورځو را په دې خوا بلخ ته تللي او لاته محمد نور سره لا هم د خبرو لړۍ روانه ده د دوی ترمنځ د خبرو او هوکړو په اړه رسمي خبرې نه دي شوي خو غیر رسمي راپورونه بیا دا دي چې عطا محمد نور یې په یو شمېر وزارتونو او سفارتونو سلا کړی او دغه راز د بلخ لپاره د عطا محمد نور په خوخه کس معرفي کیږي ارګ له رسنیو سره خبرې نه کوي خو تمه لري چې خبرې به پایلې ورکړي دا اخیرانه یو چانس دی چې ولسمشر خپل ډیر نږدې کسان لګلی دی بلخ ته که دغه خبره هم د ناکامۍ سره مخ کیږي د ولس غوښتنه د وخت ضرورت ده چې باید د دې نه پسته قانوني اقدام وشي د سیاسي اقدام که چیرته ناکامیږي نو قانوني اقدام وشي او د بلخ والی د قانون د سرسام باید د زندان تورو تمبو شاته واچول شي او قانوني پښتنه او ګریوانې ته وشي
هخوا عطا محمد نور ته نږدې کس او د بلخ د ولایتي شورا مشر وای بلخ ته د مرکزي حکومت د ورغلي پلاوي او عطا محمد نور ترمنځ مذاکرات روان دي چې تر یو بریده نتیجه مثبته ده. مشکلاتی که میان ارگ و والی محترم بلخ بودن بس ادامه داشت تا پاس شبه و این ملاقات در پشت درهای بسته ادامه داشت. ما در مورد جزئیات از این صحبت ها چیز اطلاع دقیق ندارم، نمیتونم او را بر شما شریک بسازم، ولی گفته میشه که می فاصله که میان ارگ و والی محترم بلخ بوده این فاصله ها کم شده. حدید د ارگ او عطا محمد نور ترمنز د مذاکرات په لړ کې حکومت ته خبرداری ورکړی چې خپل پریکړې دی په زور په بلخیانو نه تحمیلوي، گزینه ها را دیگر استفاده بکنن که بخواین بر زور بالای مردم ولایت بلخ کسی دیگی را معرفی بکنن و تعمیل بکنن. دو عطا محمد نور سرغړونې او د حکومت چوپتیا په بلخ کې په سوداګرۍ خورا بد اغېز وکړ او لا هم د بلخ اوسیدونکي له دې اړخه اندېښمن دي. لږ تر لږه درې میاشتې کېږي چې د بلخ لپاره نومول شوی والی انجینر داود په کابل کې دی او تر اوسه د هغه د برخلیک په اړه هم معلومات نشته. د ټاکنو کمیسیون په چارو کې سیاسي لاسوهنو اندېښنې راپورته کړي. فیفا اندېښنه لري چې د ټاکنو کمیسیون کې د سیاسینو لاسوهنې به له یوې خوا د دغه کمیسیون خپلواکي زیانمنه کړي او له بل اړخه به په راتلونکو ټاکنو هم منفي اغېز پرې باسي. د ټاکنو د څار بنسټ بیا باور لري چې د انتخاباتو کمیسیون کې مداخلې به د خلکو باور نور هم راکم کړي. ټاکل شوی و چې د ولسي جرګې او ولایتي شوراګانو ټاکنې د 1990 کال د سرطان په 16مه نېټه ترسره شي، خو اوس اندېښنې دا دي چې ټاکنې په خپل وخت ناممکنې دي. د رڼو ټاکنو بنسټ یا فیفا د ټاکنو خپلواک کمیسیون په کارونو کې د سیاسونو لاسوهنو اندېښمن کړی او باور یې دا دی چې دا به د دغه کمیسیون استقلالیت له منځه یوسي. بې له شکه د ټاکنو په د کمیسیون په کارونو کې او د خپلو ټاکنو په چارو کې د سیاسونو لاسوهنه په هیڅ معنا د زغملو وړ نه وي، ولې چې له یو خوا نه هغه سیاسیون چې معترض دي بیا پایلې نه مني، له بل اړخه د خپله دنیاها د خپلواکۍ تر پوښتنې راځي. د ټاکنو د څار بنسټونه د کمیسیون په کارونو کې د سیاسیونو لاسوهنه جدي ننګونه بولي او ټینګار کوي چې دا به په دغه کمیسیون د خلکو باور سخت زیانمن کړي. دا د اندېښنې وړ خبره ده، طبعا دا پروسې ته ډېر زیات زیان رسوي او دغه پروسه چې دومره زیانمنه شوې ده نو د خلکو باور به لا پسې کم شي. موږ به په ټاکلي وخت باندې ټاکنې ونه لرو، اساسي اصلاحات به ونه لرو، چې دا ټول مسایل د اندېښنې وړ دي. اوس اندېښنې دا دي چې که د ټاکنو خپلواک کمیسیون په کارونو کې لاسوهنې دوام ولري، راتلونکي ټاکنې به په خپله ګټه سرخول کیږي، چې دا چاره به له یو اړخه ټاکنې جنجالي کړي او د کمیسیون مشروعیت به هم تر سوال لاندې راولي. د غزنی د متارزینو د غږ اورېدو لپاره حکومت یو پلاوی ټاکلی چې موضوع وڅېړي او حل لار ورته پیدا کړي. هلته تېره شپه پولیسو په متارزینو برید کړی چې څو تنه پکې ټپیان شوي دي. د غزنی والی او امنیه قمندان بیا د متارزینو د غږ په تړاو چپه خوړي دي او آن رسنیو سره خبرې هم نه کوي. دا اعتراض کوونکي چې شمیر یې ورځ تر بلې د ډېرېدو په حال کې دی د تیرې شپې پیښې نور هم په غوسه کړي. دوی وایي والی نه یوازې غږ یې نه اوري، بلکې تیره شپه یې ځواکونه راستولي چې یو شمیر اعتراض کوونکي یې ټپیان کړي دي. بیګا زموږ په خیمه باندې د ولایت کسانو، د ملي امنیت کسانو، د ملي اردو کسانو او د نظم امنیت کسانو زموږ په خیمه باندې برید کړی او زموږ سره یې په دې اړه باندې کوم اطلاعات زموږ سره نشته. موږ خوندې چې د الله فیصله یې منلې ده، په کور کې ناستې دي، ظالمان راځي د هغوی ټیکرش کوي، د هغو سرتوره کوي، د هغوی لاس پرې کوي، د ځان سره یې وړي. دا موږ ته زور راښیي په افغانانو کې الحمدلله زور شته دی. اعتراض کوونکو په لومړیو کې هغو کسانو ته د سزا غوښتنه کوله چې څلور شپې وړاندې یې د شیرآباد کلي کې د ابراهیم په کور ډله ییز برید کړی و. له څلور ورځو راهیسې چې دوی اعتراض پیل کړی، تر اوسه ورته والی او امنیه قمندان نه دي ورغلي، چې له همدې امله په هغوی هم په غوسه دي. دا خبره کوله د غزنی ولایت ادارې ته متوجه ده، دا په هغې پورې اړه لري چې د غزنی اداره والی صاحب دی که قمندان صاحب دی که رئیس به امنیت ته د دغو مظاهرهچیانو یا د دې مظلومانو غږ اروي، یا دې ته لبیک وایي که نه وایي. دوی له لومړي سره د پیښې د رسمي څېړلو غوښتنه کوي، خو اوس یې ګواښ دا دی که غوښتنې یې ونه منل شي
خپل هم له خپل حق څخه دفاع کولای شي. دوی ګواه کوي چې د دوی برید به په دې ولایت کې قومي جګړې ته لار هوار کړي. والی او امنیه قومندان اوس هم حاضر نه دي چې له رسنیو سره خبرې وکړي. محمد ابراهیم امیری، شمشاد نړیوال رادیو تلویزیون، غزنی. د غزنی د قرباغ ولسوالۍ لاریون تر کابل راورسېد او له حکومت یې غوښتنه وکړه چې د دوی ستونزه د ژر تر ژره حل کړي. لاریونوال وایي د قومي جنګونو لپاره یو شمېر کسان پانګونه کوي او که دا ستونزه حل نه شي په لوی لاس به د قرباغ ستونزه قومي شي. خبرداری دا و که حکومت دا پیښه ونه څېړي لوی ناورین به رامنځته شي. که د غزنی د خلکو غږ ونه اورېدل شي د لا ډېرو لاریونونو خبرداری شته. د غزنی د قرباغ ولسوالۍ اوسیدونکي حکومت ته د غوښتنو رسولو لپاره کابل کې لاریون کړی. وایي د خلکو په حریم تیری شوی او که عدالت ورنه کړل شي پایله به یې خطرناکه وي. غوښتنه یوازینۍ غوښتنه یې دا ده چې د هغوی محکمې ته راکش شي، او که راکش شي بیا به هم زموږ خلک په غزنی، کابل، په نورو ټولو ولایتو کې صلح امیزه مظاهرو ته دوام ورکوي. هلته ماشومان وژني، مېرمنې وژني، او د یوې کورنۍ درې کسه وژني او دوه کسه له ځانه سره وړي. او دا مسله دومره ورس غټه شو او پیچلې شو چې خلک مظاهرو ته راوتل. نهایت له دې وضعیت نه خلک نارامه دي، پتنګ دي. دا یوازې دوه کسان شهیدان سوي نه دي، دا یوازې دوه کسان برمته سوي نه دي، دا یوازې دوه مېرمنې مرګونې ټپیانې سوي نه دي، دا یوازې د یو ماشوم مازغه باد باد نه دي، دا په شپه کې د یو چا په حریم باندې حمله سوي ده. د نیختي کلي اوسیدونکو پر دوی له نظامي امکاناتو په ګټنې وسلوال ډله ییز برید کړی چې شپږ تنو ته یې مرګ ژوبله اړولې او دوه تنه یې ورنه یرغمل کړي. دوی اوس ځان بې څوکه ګڼي. بله لاره موږ د حل نه لرو، همدغه لاره به موږ لاریون به دوام لري، لار به بندوو چې څومره حکومت او دولت ژغ واوري. ټینګار دا دی چې حکومت دې ژر تر ژره د ستونزې هر اړخیزه څېړنه وکړي چې د لویې فاجعې مخه ونیول شي. مګر بل ورځ لویه مسله ترې جوړه شي او لویه مسله خلک ترې جوړوي. داسې خلک شته دي چې د پردیو په د نورو خلکو په جنګ کې د ده ګټې دي. د شیرآباد او نیخته کلیو ترمنځ له تېر یو نیم کال را په دې خوا د اوبو پر سر لانجه راپورته شوې وه چې اوس تر وژنو ورسېدله. د دغو دواړو کلیو ترمنځ تېر کال سوله شوې وه، خو تازه د نیخته کلي د شیرآباد په کلي وسلوال برید وکړ چې د ښځو او ماشومانو په ګډون یې شاوخوا شپږ تنو ته مرګ ژوبله واړوله. ندیم اشرف، شمشاد تلویزیون، کابل. دا آسیا لپاره د ترکیې د پوهنې بنسټ مشر هارون کوچقلاغه د شمشاد تلویزیون له مؤسس الحاج فضل کریم فضل سره وکتل. کوچقلاغه وایي ترکیه غواړي افغانستان کې د زده کړو له برخې سره خپلې همکارۍ زیاتې کړي. د آسیا لپاره د ترکیې د پوهنې بنسټ مشر افغانستان کې د زده کړو د ودې لپاره د رسنیو په ځانګړې توګه د شمشاد تلویزیون رول خورا اغیزمن یاد کړ. بلخوا د شمشاد تلویزیون مشر الحاج فضل کریم فضل له افغانستان سره په بیلابیلو په ځانګړې توګه د زده کړو له برخې سره د ترکیې له مرستو د مننې تر څنګ د دغو همکاریو د لا زیاتېدو غوښتنه وکړه. نورستان کې ځینې کم عمره ماشومان د طالبانو د ګواښونو له کبله د پولیسو لیکو ته تللي. هلته د شمشاد خبریال له داسې کم عمره کسانو سره خبرې کړي چې په دولس کلنۍ کې د پولیسو په لیکو کې ټوپک پوګه کړې. د پولیسو په لیکو کې د کم عمره ځوانانو شتون د بشر حقونو کمیسیون اندېښنې راپورته کړي، ځکه دا له قانون سرغړونه ده. د نورستان پولیسو په لیکو کې داسې کسان هم شته چې په دیارلس کلنۍ کې ټوپک په اوږه او سنګر ته راغلي. دوی به خپل مجبوریتونه لري، خو دولت ځکه دنده ورکړې چې له لویانو ښه جګړه کوي. باور دا دی چې دغه تنکي ځوانان د احساساتو له امله د جګړې په ډګر کې له لویانو وړاندې ځي. دا ځکه کمور هلکان دی، نور هلکان نه راځي. دا ښه تکړه هلکان دي چې د کمور هلکان چې راځي ښه جنګ هم کولی شي او ښه دین اعتماد هم دي. موږ اعتماد لرو چې ولې د نور خلک را اړیکه هم لري. بعضې کسان پوهیږي، دا ناپوهي دلته ښه جنګ هم کوي. دلته پولیس چې تشکیلیږي د ماشومان په صفت مثال کنه، نه کلي طالبان په لاس کې دي او نه کلي خلک دلته رسیدګي نشي. که دولت د مجبوریت له امله دوی ته دنده ورکړي، خو پښتنه دا ده چې دغه تنکي ځوانان ولې حاضر شوي چې په کم عمر له هیواد دفاع پیل کړي. عمر دې څومره دی؟ عمر شپاړس.
او څوک علاقه کی چې وظیفه کوي؟ وظیفه دا اوس راغلم په میاسې تاسو سره نورم په دې لیکو کې دغه سکمو را خاله کشته ده ولې نشه څوک پنځه شپږ ځوانان دي دام دی ورده دلته دوه کاله شپږ میاشتې چې عسکر شاو شوې مزه بس دوه د پی جنگ فېدې چې دلته رااله مزه او دوه د پی جنگ مې لیدل او څوک کله نه کېد ځان څوک کړی زما پنځه لس کاله نه کې زان ساو کړی مشران مشران نشه چې دلته بس ګډوډي خلامه دي مشران د زنو ولسوالۍ او په ځنګړي توګه د وانټ وایګل ولسوالۍ پر لپسې سقوط یو لامل د جګړې پولیسو کې د ماشومان موجودیت یادوي د وانټ وایګل ولسوالۍ مسولین ردوي خو ولایتي شورا یې د تایید ترڅنګ د هغوی مجبوریت بولی زموږ په صف کې دغه تلس کلن ځوانان به څوک قانوني تذکره لري او تلس کلن عمر پوره کړی د قانون سره سم هغه مونږ کولی شو دغه کو نو ان شاء الله دغه کسان بدلت نه مونږ سره چې کم عمر وي ځوانان چې آزاد ژوند غواړي د سي آرام ژوند غواړي او د چا فشار لاندې ونه وسیږي دوی ساحه نه وزي تنګيږي راځي بیا حکومت کې وظیفه اخلي یا پولیس کې یا پوردو کې یا پولیسو کې ولسی جرګې داسې قانون تصویب کړی چې لمخ یې تلس کلن هم ماشوم بلل کیږي او د جګړې لیکو ته لیګل غیر قانوني دي د بشري حقوقو کمیسون بیا دغه کړنه له قانون سرغړونه غني نو د ماشومان ګمارنه په نظامی صفوف کې د ماشومان د حقوقو نصري نقض دی حکومت او جنگي ډلو باندې زمونږ غږ چې دا لوري نه همیش زمونږ غږ هم ده چې د جګړې پر مهال خپل د نظامی اهدافو د لاسته راوړلو پر مهال نه ماشومان استعمال کیا او نه ماشومان ته مرګ جوړه وای موږ هم ځینې قوانین پارلمان کې تصویب کړل فقط عمر مرته اتلس ټاکلی دی چې اتلس پورې دی ماشوم دی نو دی نشي کولی چې په جنګونو کې برخه واخلي نو که دا کار زموږ حکومت کړی یعنی مناسب کار نه دی د ماشومانو د حقونو سره جفا ده د افغان ځواکونو سربیره د مخالفو جنګیالیو پولیسو کې هم په وار وار د ماشومانو د موجودیت په تړه وندیښنې شریکې شوې دي افغان دولت او مخالف جنگیالی بیا تل په خپل لیکو کې د ماشومان موجودیت رد کړی دی عبد اللطیف احساس شمشاد رادیو ټلویزیون د نورستان وانټ وایګل ولسوالۍ اوس هم لس میلیونه افغانان بی سواد دي افغانستان کې د یونسکو استازي وایي اکثره د هغو سیمو خلک بی سواد دي چې له کلونو راهیسې جګړې پکې روانې دي له دې سره افغان حکومت وایي د سواد زده کړې لپاره اوسني پروګرامونه کافي نه دي او په دې برخه کې لا ډیر کار ته اړتیا ده دا ولسمشر دویم مرستیال دفتر پوهنې وزارت د یونسکو سازمان استازي د رسنیو استازي او مدني فعالان په دې موخه راټول شوي وو چې څنګه کېدای شي د سواد کچه لوړه شي د یونسکو معلومات ښیي چې د کلونو جګړو له امله ګڼ شمېر افغانان له زده کړو بې برخې شوي وروستو درې لسیزو جګړو زیات افغانان له زده کړو راګرځولي دي لس میلیونه افغان وګړي له لیک لوست لرې پاتې شوي زیاتره په لرو پرتو سیمو کې ژوند کوي او لاملونه یې فقر او جګړه ده سواد موزي د افغانستان په پرمختګ کې پوره رول لري د افغان حکومت د درې کلن روان پلان لمخې به د سواد نالوستۍ کچه په ښځو کې 50 سلنه او په نارینهو کې 70 سلنه ته راټیټه شي ای وزارت در مجموع فعالیت های خود واقعا هم موفقیت ها و دستاوردهای کلانی داشته و هم با چالش ها و موانعی بسیار زیادی مواجه است خو د حکومت ټول فعالیتونه کافی نه دي ځکه د نړۍ تر ټولو پرمختللي ملکونه هم په صورت کې مخکې روان دي چې ملتونه او حکومتونه یو بل سره لاسونه ورکړي اتحاد او اتفاق ولري او کارونه سره په شریکه مخکې وي افغان حکومت او یونسکو د پوهنې وزارت سره ژمنه وکړه چې د هغو پروګرامونو په تطبیق کې به ورسره ملګری وي چې وکولای شي د سواد کچه لوړه کړي پکتیا کې خلکو ته یو میاشت وخت ورکړل شوی چې په پاکستاني یورپي راکړه ورکړه بند کړي ولایت مقام یو کمیسون ګمارلی چې څنګه کېدی شي بازارونو کې د پاکستاني روپۍ پر ځای افغانۍ رایج کړي له یوې میاشت وروسته په پاکستاني روپۍ راکړه ورکړه جرم دی
دا پکتیا ولایت مقام د یو کمیسیون په جوړولو سره داسې هڅې پیل کړې چې بازارونو کې راکړه ورکړه په افغانیو او د کالدارو د پیر او پلور مخه ونیسي. والی شمیم کټوازی وایي چې کمیسیون په دریو پړاوونو کې چې لومړی د افغانیو دودولو لپاره عامه پوهاوی، دویم پر افغانیو پیر او پلور، او وروستي پړاو کې که چا په کالدارو راکړه ورکړه درلوده امنیتي ځواکونه یې باید ونیسي. والی ډاډ ورکوي چې یوه میاشت کې به په بشپړ ډول راکړه ورکړه په افغانیو وي. څوک چې بیا هم کنداره چلوي یا سرغړونه کوي له دې برخې نه، هغه ته به جزا ورکوله کېږي او هغه به دوام سي لري. یعنی موږ به له نن نه دېرش ورځې وروسته انشاءالله پکتیا کې په مطلق ډول باندې افغانۍ رواج کړي. دا پکتیا اوسیدونکي د ولایتي ادارې د دغه پرېکړې هرکلی کوي، خو ډاډه نه دي چې بازارونو کې دې په بشپړ ډول په افغانیو راکړه ورکړه دود شي. دوی زیاتوي چې پخوا هم ورته کمیسیونونه جوړ شوي، خو د کالدارو مخه یې نه ده نیولې. لو بریکړه کړی دی په ټول سونو په خواخه چې نور بدل د کالدار نه کارول کیږي. ټول افغانان دی، افغانی هویت لرو، افغانه به کاروبار د افغانه وشي. پکتیا کې چې دی کالدار بند کړی شي، راکړه ورکړه په افغانه باندې شروع شي، افغانه چې دی هغه خپل هویت دی، پکتیا ډیورن کرخې ته څیرمه ولایت دی چې په مرکز ولسوالیو کې راکړه ورکړه په کالدارو کېږي، او د لیرې پرتو سیمو یو شمیر اوسیدونکي حتی له افغاني بانک نوټونو سره بلاتیا نه لري. حکمت نیازای، شمشاد تلویزیون، پکتیا. او د هم یو تازه خبر غزنی کې د اعتراض کوونکو او له کابل څخه د تللي پلاوي ترمنځ مذاکرات پیل شول. د پلاوي مشري چې د جمهور رئیس سلاکار اسدالله وفا کوي، شمشاد ته وویل چې د متعرضینو له مشرانو سره یې کتلي او هغوی ورسره ژمنه کړې چې اعتراض به پای ته رسي او تړل شوې لار به خلاصوي. وفا ټینګار وکړ، له متعرضینو سره ژمنه کړې چې د شیر آباد کلي د اوسیدونکو پر وړاندې به تاوتریخوالی پای ته رسیږي، او د دې سیمې د دوه اوسیدونکو قاتلین به نیسي او د قانون منګولو ته به سپاري. پلاوی وایي د شیر آباد کلي دوه اوسیدونکي چې برمته شوي، د هغوی د بیرته خوشي کېدو امر هم شوی دی. روزګان کې د پوهنې ریاست مامورینو د رئیس پر ضد لاریون وکړ چې ګوندې بې غوره دی. غوښتنې دا وې چې د پوهنې وزارت د رئیس له دندې لرې او پر ځای د مسلکي کس معرفي کړي چې د پوهنې خراب وضعیت سم کړي. د روزګان والی هم وایي چې د پوهنې بنسټ له سره جوړول غواړي او په دې برخه کې هیڅ کار نه دی شوی. دا خلک د پوهنې د لاشه بنسټ جوړولو لپاره راپورته شوي. وایي د پوهنې رئیس احسان الله ناشر نور دغه ولایت کې د پوهنې د رئیس په توګه ځکه نه مني چې د دې ولایت د پوهنې رئیس دغلته معرف د پراخ فساد له کبله سقوط کړی دی. نیوکې دا دي چې د پوهنې ریاست سیاسي سوی او پراخ لاسوهنې پکې د دې لامل شوي چې د نوي نسل راتلونکی د یوه اوږد بحران ملګری کړي. در په دار رسولو پر دې اوس معاملې شروع دي، معاملې کېږي. نور روزګانیان په دې تنګ دي، دا خاین مناشر چې دي، هر څوک چې دي، دا نور په دې معرف کې نه د روزګانیانو رئیس دي، نه غواړو چې نور به داسې خاینین موږ په معرف کې نه پرېږدو چې هغه زموږ د ورونو د بچیانو د آینده را خرابه کړي. نور هیچ چا ته اجازه نه ورکوو چې نور معرف ته سیاست ډګر وګرځي. یولس میاشت ماشم اول زما خپل دنه لري دغه سوي نور استادانو مقاله دغه رقم دي، هغه کسان م ټول په بده کړی نه شیروم خاين دي په ریاست کې په و میاشت کې په و ورځ کې دوه تدریسي ما وینې نه اسوه چې سړي خپل اداره کمزوري، امیر کمزوري، تل عمر به ماری په دمر تعلیمي ډګر را واخلي سکوت یې کوي. ولایتي مسؤلین وایي مرکزی حکومت ته یې د اصلاحاتو لپاره د پوهنې ریاست او پکې د نورو کلیدي بستونو تغییر او تبدیل رامنځته کېدو وړاندیزونه کړي دي. مرکزی دولت سمون دا خواهش دی چې روزګان ته داسې وړ کسان معرفي کړي چې هغه وکولی شي چې روزګان ته صحیح خدمت وکړي او معرف بېرته را ژوندی کړي، ځکه معرف اوس مړ دی. معرف بیخي زخه بیخي په ګور کې شخ بولم چې د ګور یې راوباسي او بېرته سا ورکړي او ژوند ورکړي. هڅه مو وکړه په دې اړوند د پوهنې د رئیس نظر هم له ځان سره ولرو، خو بریالي نه سو. د روزګان د پوهنې رئیس احسان الله ناشر څو ځلې د کړې فساد له امله څارنوالۍ ته معرفي سوی، خو هغه لا هم دنده کې دی او په اړوند یې لا اقدام نه دی سوی. نجیب الله لطیف، شمشاد راډیو تلویزیون، روزګان. د ولسی جرګې ځینې غړي په $2000 خپل ایمان پلوري. د ولسی جرګې غړي او د متحد ملت ګوند مشر چې د ښځو ورځې په نمانځ خونډه کې خبرې کولې وویل ځینې وکیلان رشوت اخلي او ځمکې غصبوي او د خلکو پروا نه ساتي. عبدالرحیم ایوبی وایي د افغانستان سیاسیون د ښځو حقونو ته ژمن نه دي.
د مارچ د اتمې د ښځو د نړیوالې ورځې نه د لمانځنې په موخه جوړه شوې، خو دلته د ځینو وکیلانو له کړنو هم پرده پورته کیږي. عبدالرحیم ایوبی چې خپله هم د ولسی جرګې غړی دی، وایي ځینې وکیلان ایمان پلورونکي دي. د تعداد وکیل صاحب ادارم چې په $2000 ایمان خود وجدان خود میپرشه، رشوت میگیره. ایوبی چې د خبرو پر مهال خپل مور تر څنګ درولې و وویل په افغانستان کې د ښځو د حقونو پونوم د سیاسونو چغې درواغ دي. خپل میرمن مور او خور په کور کې بندې ساتلی او د بل میرمن خور او مور خپل غوند تر غواړي. وخت کې ما دختر مردم را، همسر مردم را به اتحاد، به اتفاق، به پالیتای سیاسی دعوت میکنیم. وزن خوده، خواهر خوده به نام غیرت در چهاردیواری بشینیم، ای خود بی ایمانی است. همی بی ایمان در افغانستان بسیار است. ما نمیخوام که یک بی ایمان در افغانستان دیگه اضافه شه. خزی بیاوای ملی یووالی حکومت په کابینه کې د ښځو ونډه راکمه کړي او ولسمشر او اجرایه رئیس چې د ښځو د حقونو په تړاو د خپلو کمپاینونو پر مهال کوم ژمنې کړي وي پوره کړي نه دي. آقای عبدالله، شما د وخت کمپاینتان بسیار داد از می زدین که دوباره زنای تر کارا میکنین، ظرفیت سازی میشه که سهم سیاسی برش داده میشه که حق اجتماعی برش میده. چی شد وعده هایی که شما کردین؟ هیچ کدامش عملی نشده. فعلا ما یک عقب گرده داریم، به دلیل از اینکه ما در ابتدای تاسیس حکومت وحدت ملی 4 وزیر زن داشتیم، ولی متاسفانه ما فعلا یک وزیر فعلا در کابینه افغانستان داریم که هم مربوط وزارت امور زنا میباشه. وقتی که تو زن در شورای عالی صلح مثلا سمیه نمیتی، آیا صلح بدون زن امکان پذیر است؟ مادرم با همین دستا، با همین دستای مبارکشان دانه ای در یک خانه از کبوتر پاک میکرد، مرا مکتب روان میکرد، به ما پونتون فارغ کرده. غونډه کې له حکومت غوښتنه وشوه چې د سولې په پروسه کې د ښځو ته پراخه ونډه ورکړل شي او نور د هغه مرستې بې ځایه نه مصرفیږي چې د ښځو د حقونو په نوم له افغان حکومت سره کیږي. سا کال د کانکور په ازموینه کې د ښځو لپاره ونډه زیاته شوې. د لوړو زده کړو وزارت ویان دی چې د ښځو د ورځې په مناسبت خبرې کولې وویل د تیر کال په پرتله به نږدې 2000 اضافي ښځې پوهنتونونو ته جذب شي. د لوړو زده کړو وزارت کار کوي چې د ښځو لپاره ځانګړی پوهنتون هم رامنځته کړي. د لوړو زده کړو وزارت وایي چې اکاډمیکو بنسټونو کې د ښځو د ګډون پیاوړي کولو په موخه د کانکور په ازموینو کې د شمولیت پر معمول بهیر سربیره 6,350 سیټه ښځینه زده کوونکو ته ځانګړي کړي. در کانکور امسال 6,850 سیټ در امتحان کانکور امسال بر علاوه روند معمول جذب برای داوطلبان قشر اوناس در رشته های با اولویتی که باعث رشد اقتصادی افغانستان میشه اختصاص داده شده. د لوړو زده کړو وزارت کابل کې د ښځو نړیوال پوهنتون د جوړولو خبره هم کوي چې د ترکیه هیواد په مالی مرسته به په 2 جریبه ځمکه کې جوړ شي. تحت رهبری جلالت ما بانوی اول کشور سنگ تهداب اولین دانشگاه بین المللی در افغانستان امسال گذاشته میشه که در واقع هزینه مجموعی اعمار این دانشگاه بین المللی 15 تا 25 میلیون دلار تخمین شده که هزینه مالی اعمار این دانشگاه بین المللی را کشور دوست ترکیه به عهده گرفته. د ښځو د ورځې د رسیدو په مناسبت د لوړو زده کړو وزارت وایي چې لوړو زده کړو ته د ښځو د ښه لاسرسي لپاره په یو شمېر ولایتونو کې لیلی جوړې کړي او په اکاډمیکو بنسټونو کې ښځې د رهبرۍ په کچه ګمارلې دي. هلمند کې له ښځو سره هغه ژمنې نه دي پوره شوي چې دولتي ادارو کې به یې ونډه زیاتوي. هلته ښځې هلمند د ښځو لپاره خطرناک ولایت یادی چې یوازې ژمنې پکې کیږي او عمل کې هیڅ نشته. ځایي چارواکو یو ځل بیا ژمنه کړې چې ښځو ته به ونډه ورکړي. هلمند لا هم د ښځو لپاره یو خطرناک ولایت دی چې د تیر کال په پرتله پکې له ښځو سره د تاوتریخوالي پیښې د پام وړ ډېرې سوې دي. په هلمند کې د مارچ 8 یا د ښځو نړیواله ورځ پر داسې مهال لمانځل کیږي چې ښځې لا هم له سختو ستونو سره مخامخ دي. د ګرشک ولسوالۍ څخه راغلې مجبوره او له ژونده ستړې مور بیا له اوښکو په ډکو سترګو ټولو ته د یو شان حقونو ورکولو غوښتنه کوي. دغسې زولانې
ماتې کړې دي، دغسې خواري مې لیدلې دي. اوس د محترمو حاجیوالۍ صاحب څخه او محترمو بشري حقوقو څخه غواړم چې د کور د حقوقونه په عدالت توګه ورته ورکړي. شدی بیا د شذو حقونو مساله نمایش بولی. دوی په ادارو کې د شذو ونده هم کمرنګ او سمبولی کبولی. د تا زمينه نست زګ په د معلومی کینټان کینټان ورکوم ایست د معرفت مخکنه او سنۍ دوه شی دي چې په ټول کې نه دي نمبر ما خسته چې ور نمبر نکوم چې سره نمبر سي خو کله چې زما ته ویل کېږي چې بس نست او کوم بل څه زیاته وایي چې بس تا که څنګه د نن د ادارات دولتي او غیر دولتي بسیار کمرنگ بوده و حتی در بعض ریاست ها اصلا ردی پای ادران و فعالیت شان بچش نمی خورد. والی حیات الله حیات ژمنه وکړه چې په ټولو ملکی ادارو کې به شذو ته د کار کولو زمینه برابر کړي. والی هغه ادارو ته ګواښ وکړ ک له شذو سره ناسم چلند وکړي له جدي قانوني چلند سره به مخامخ شي. سردار محمد سروري، شمشاد راډیو تلویزیون، هلمند. د پکتیکا د سروبی او برمل ولسوالۍ پر لویه لاره د سلیمانسیو په سیمه کې د وسلوالو طالبانو اکماراتي لار هم پرانیستې ده. له دې لارې سره د طالبانو ښه کار جوړ دی او زیاتو سیمو ته پرې اکمالات کوي. هلته پولیس له دې لارې خبر دي، خو امکانات نه لري چې پوستې ځای په ځای کړي. ډالر له شمالي او جنوبي وزیرستان راغلی او د برمل، سروبي او ګومل ولسوالیو ترمنځ تېره شوې ده. د سیمی خلک وای له دې لارې وسلوال په پکتیکا سربیره ګاونډي ولایتونو ته هم اکمالات کوي چې باید وتړل شي. کومه لار چې ده د شمشدین شنه ورته په انګور اډه تتللې ده، هغه لار خرابه ده. په وجه کې پوسټې نسته، طالبان هم راځي، غلم راځي، هر هر څوک راځي. پیاژه کې له حکومت سي مجه ده خواهش ده چې هلته به پوسټه جوړه شي د سلیمانځي لم کورو سره نږدې. او مهمات تراسوی تشکیلی نه بدلاوی رو بدلاوی په دغه لار باندې دی پازو دا نه اتوګه اني لکاول چې ما درته ول چې په افتا کې دوه ځله دی دا تا ګرو تاک په کو په برمل کې میش د سرحدي ځواکونو سرتيري وای ک مرکزی ولایتي اداره دلته د پوسټي جوړولو امر ورته وکړي لار امن کولای شي. د پکتیکا امنی قومندانی وای اوس لپاره امکانات نه لري، خو ستونزه به د حل په موخه له مرکز سره شریک کړي. نو د سیمې خلکو هر وخت دا پیشنهاد ده چې په دې سلیمانځي کې یوه پوسته باید د محلي پولیسو یا د سرحدي قوتونو هر ارګان کې یوه پوسته باید ایجاد شي. خو موږ بیا هم کوشش کوو تر هغه وخته چې پوسته ایجاد کیږي امنیتي ځواکونه باید شپه او ورځ وکو او په دې سیمه کې ګزمې وکو او د وطن دښمنانو ته په دې سیمه کې هیڅ موقع ورنکو او دوی تګ راتګ وکړي. خلق وایي که د طالبانو دغه اکمالاتي لار وتړل شي د پکتیکا سربیره به په ګاونډیو ولایتونو کې هم د نامنیو ګراف راټیټ شي. وسلوالو بیا د دغې لارې په تړاو له رسنیو سره خپل نظر نه دی شریک کړی. د کندهار والی له خلکو غوښتنه وکړه چې د ټاپي پروژې ساتنه وکړي. غونډه د ټاپي پروژې د هرکلی په موخه جوړه شوې وه چې والی د امنیتي مسؤلینو تر څنګ د خلکو غوښتنه کړې چې د دغې پروژې د عملي کولو په برخه کې دې له دولت سره همکاري وکړي. خلک بیا غواړي چې د ټاپي پروژې د عملي کولو پر مهال د سیمې خلکو ته د کار لومړیتوب ورکړي. دلته د کندهار ښار یو شمېر ولسوالۍ سلګونو اوسېدونکي راټول سوي او په هغو سیمو کې د خلکو د همکارۍ پر جلبولو خبرې کېږي چې د ټاپي د ګازو نللیکه پکې تیریږي. د کندهار والي په دغه پراخه غونډه کې د کندهار خلک په ځانګړې توګه د هغو سیمو خلک چې دغه نللیکه ترې تیریږي د دې پروژې د امنیت په ټینګښت کې همکاري ته راوبلل. او د ولس پر وړاندې چې هغه امنیتي قوتونه ځینې تشکیل شوي دي، نو هغو په دې حق موږ دا ایمان لرو، ډاډه یو چې موږ به د ولس په همکارۍ دا پروژه په بریالي ډول سره د خپلو ساحاتو څخه چې د توغونډۍ څخه شروع کېږي او تر بوتا په توګه رسېږي، هر څوک په خپل ساحه کې دا کوښښ وکړو څو دا پروژه په بریالي ډول دغه ساحو په غونډه کې د ولایتي شورا مشر له حکومت غوښتنه وکړه چې د ټاپي پروژه کې دي
د سیمې خلکو ته د کار لومړیتوب ورکړي. په هر ولایت کې په کار شروع کېږي او د هغه ولایت خلک پکار دي. داسې نه چې په ولایت کې د کار کار شروع کېږي او د نورو ولایتو خلک د کار کېږي نو خلک بیکار دي. هغه نو دغه نلیکه چې د رواني کب میاشتې په درېیمه یې په افغانستان کې د کار پیل پرانیستنه وسوه، د هرات، فراه، نیمروز، هلمند او کندهار ولایتونو له ځینو سیمو تیریږي. رازمل زمان، شمشاد رادیو تلویزیون، کندهار. د ننګرهار پولیسو د طالبانو څلور غړي نیولي چې دوی پاکستانیان دي. په نیول شویو کې دوی ځانمرګو بریدونو ته روزل شوي وو. هلته په مرکز جلال آباد او ځینو نورو سیمو کې د هدفي وژنو او غلاو په تړاو اندېښنې شته، خو پولیس وایي 15 اونیو کې 115 کسان نیولي دي. د ننګرهار پولیسو په تیرو 15 ونیو کې د طالبانو څلور غړي نیولي چې دوی پاکستانیان دي. پولیس وایي په نیول شویو کې دوه هغه طالبان دي چې د ځانمرګو بریدونو لپاره یې واسکټونه جوړول. نیول شوي مني چې پاکستان کې افغانستان ته د جهاد لپاره روزل شوي. تا کال کې موږ هلته چا تربیت و راته ویلې چې راځي افغانستان ته، ځولته امریکایان دي. موږ د امارت اسلامي په دغه کې تنظیم کې دغه کو او موږ یې راواړولو. هغه موږ نه مخکې یو غواګی کې کېناستو، موږ یې وکسار کې کېنولو. هغه موږ نه مخکې لاړو او بس موږ چیک پوسټ باندې په دویم چیک پوسټ باندې پولیس ویسار کوو. بس څنګه تکال یادیږي، تکال کې څلمارو شهید آباد، څلمارو شهید آباد کې زمونږ یو هلته عثمان نوم باندې یادیږي. هغه راته ویلي په هغه ته ځو افغانستان ته، یا افغانستان ته اسلامي امارت ته ځو. وایي هلته امریکایان په ښکاره باندې ګرځېږي. موږ باندې یو میاشت تربیت راکړو، موږ ته یې دعوت کولو. موږ ورسره را روان شو. چې را روان شو ورسره، نو دلته هغه موږ سره په مخکې غوږې کې کېناستو. موږ یې وکسار کې کېنو. چې وکسار کې کېناستو، هغه موږ نه وړېدو، پلاني چیک پوسټ باندې راوړېدو. نو چې په دویم چیک پوسټ باندې راوړېدو، هغه موږ نه مخکې تېر شو. موږ پولیس ولې ایسار کړو. د ننګرهار امنیت قومندان وایي په تیرو 15 اونیو کې 101 مخالف جنګیالي وژلي، 10 ټپیان کړي او 115 شکمنې نیولې دي. په همدې موده کې د پولیسو قومندان د غلا، وژلو، انسان تښتولو او نورو جنایي جرمونو د تورونو په تړاو د 134 کسانو د نیولو خبر ورکوي. دا د طالبانو د امارت اسلامي په لیکو کې په پاکستان کې تنظیم شوي دي او لمغې خوانه چې همیشه موږ دا نارې کړي دي چې تنظیمیږي، رالیږل کیږي. دا اوس مستند خبر ده. تاسو کولی سئ ورسره وغږیږئ چې دوی د امارت په لیکو کې وو او دغه ځانمرګي واسکټونه جوړونکي دا هم هغه دی تاسو مخته ولاړ. دوی د برید هوډ درلوده، بالکل د دغه دپاره یې دا واسکټونه ساتلي وو او دوی د برید هوډ درلوده. هم یې جلال آباد په ښار کې لاره، هم یې د مومندرې په ولسوالۍ کې. رحیم وایي پولیسو یې په یاده موده کې په زیاته کچه نشه یي توکي، 30 کسان او 22 موټرې هم نیولې دي. عبداللطیف احساس، شمشاد تلویزیون، ننګرهار. هم اقتصادي خبرونه. سویس ژمنه وکړه چې تر اوږده مهاله د افغان حکومت مالی ملاتړ کوي. د مالی وزیر وایي سویس 1400 کلونو کې له 400 میلیونو ډیر ډالر په مستقیم ډول بیلابیلو برخو کې لګولي، خو له دې وروسته به یې مرستې د ملي بودیجې له لارې مصرف شي. د سویس هیواد وایي له افغانستان سره مرستې د دوه اړخیزو اړیکو د پیاوړتیا لپاره کوي. له افغانستان سره د سویس د همکارۍ تړون چې نن کابل کې لاسلیک شو، په پام کې دا چې دغه هیواد له افغانستان سره په فنی برخو کې اوږدمهاله مرستې وکړي. د مالی وزیر وایي سویس هیواد وروستیو 14 کلونو کې له افغانستان سره په پراختیایي پروژو او تخنیکی برخو کې مرستې کړي دي. به خاطر کې ایره د یک چوکاټ حقوقي او همکاري انکشافي را د داخله یک نظام بیاریم کې به صورت منظم برای تطبیق از او همکارای ما چی در سطح تخنیکی و در پالیسی اقدامات عملی را انجام بدن. بنان این موافقت نامه امروز به مو منظور به امضا میرسه. لدی سره کابل کې د سویس سفیر له افغانستان سره د خپل هیواد مرستې د دوه اړخیزه اړیکو پیاوړتیا لپاره ګټورې ګڼي. This is also one of the very characteristics of our cooperation ship
موږ هڅه کوو چې له دې وروسته د افغانستان د کرنیزې ودې روزنې کلیبلي پراختیا او د بشري مرستو مالی همکارۍ د افغانستان د ملي بودیجې له لارې ولګوو. تاکل شوی چې له دې وروسته په هر دوه کلونو کې سویس کې د جنیف د دوه اړخیزو ژمنو د تعقیب لپاره د مرسته کوونکو هیوادونو د وزیرانو غونډه جوړه او افغانستان د مرسته کوونکو هیوادونو د پام وړ وګرځي. د کندهار د ارغنداب د سیند دواړو غاړو ته د 22 میلیونو ډالرو پارسخت استنادي دیوالونه جوړ شول. د کلیو او پراختیا وزیر چې د دې دیوالونو د پرانیستې په موخه کندهار ته ورغلی ویلي د دیوالونو په جوړېدو سره 2300 جریبه هغه سمکه د سیلابونو له ګواښه ژغورل شوي و چې وړاندې به اوبه وړله. د دغه استنادي دیوال کار چې د ارغنداب د سیند پر غاړه درې کاله وړاندې پیل سوی و نن ګټه اخیستنې ته وسپارل سو. د کلیو پراختیا وزیر چې د دې دیوال د پرانیستنې لپاره کندهار ته راغلی وایي دغه دیوالونه 1.5 کیلومتره اوږدوالی لري چې 2.3 میلیون امریکایي ډالرو په ارزښت د کلیو پراختیا وزارت له بودیجې څخه جوړ سول. چې پانګه یې هم د ملي بودیجې څخه ورته مهیا شوې وه تقریبا 2.3 لک ډالر تقریبا باندې مصرف. د کندهار والی هم د دې دیوالونو جوړیدل ډیر اړین بولی او وایي چې پاتې برخه به هم د بودیجې تر پیدا کېدو وروسته ورغوي. هغه وختو کې چې په سیلابونو راغله زموږ استاسي په ګران او د ځکه خوندان به په مختلفو ستونزو اخته کول او ځکه به وړلې ولې فضل د خدای دی چې اوس دغه پروژه چې 22 میلیونو 15 ډالر بودیجه وا هغه پر دغه باندې مصرف شوی ده. په ورته وخت کې د ولسوالۍ اوسیدونکو د یادو استنادي دیوالونو په جوړیدو خوشی شي. هغه وبچ وس پر هغه فاور سي د پخا ډیر خراب وي رسی دا وبسره کنټرول شو دی دا مندونه کنټرول شو دی هغه فاته چې ولاري سي نو چې تاوان یې ورسوي درغنداو پر دوه ډول ویشه شوی دی وس چې هغه ځای جور سوی دی خدای خیر وکړي خو دغه راځي راوسته دا د وزمیندار مثال مده تر او بل کتر نور به جوړ شي نو دغه نو لشتان درغنده اوسه بر د چارواکو په خبره د دې کال په وجدو کې به د دهلی د بل لپاره هم د اوبو د بهرولو لپاره استنادي دیوالونه جوړ کړي چې د محالیه سروي روانه او وروسته به بودیجه ورته ځانګړې کړي. رازمل زمان شمشاد رادیو تلویزیون کندهار. د سیمه او نړۍ مهم خبرونه همشته خو تر لګزاند وروسته امریکا د اټومي تړون له امله ایران ته تر راتلونکې میاشتې وخت ورکړ. د امریکا مرستیال ولسمشر مایک پینس وایي که د ایران 2015 کال تړون تر یوې میاشتې اصلاح نه شي امریکا ترې وځي. مایک پینس یوې غونډې ته په وینا کې ټینګار وکړ چې د ایران اټومي پروګرام او بالستیکي ازموینې اسرائیلو ته ګواښ دی او ژر باید ودرول شي. مایک پینس داسې مهال دا خبرې کوي چې ترامپ له اروپایي هیوادونو هم وغوښتل چې پر ایران فشارونه زیات کړي او اړې کړي چې د اټومي وسلې له جوړولو لاس واخلي. روسیا د سوریې په غوطه کې جنګېدونکو یاغیانو ته د تیښتې لار برابروي. په سوریه کې د روسیې له لورې د پخراین مسؤلینو د وسلوالو مخالفینو لپاره د تضمین غږ وکړ. روسیا وایي دا مصلحت د غوطې د اوسیدونکو د ژغورنې په موخه کوي او له وسلوالو مخالفینو غواړي چې ملکي وګړو ته د تیښتې لار ورکړي. د سوری په غوطه کې د منپاتو اوسیدونکو د امنیت لپاره روسیې نوې لاره غوره کړې ده. روسیې پر یاغیانو او مخالف وسلوالو چې په غوطه کې جنګیږي غږ وکړ چې له سیمې وتلو زمینه به ورته برابره کړي. موږ چمتو یو چې تاسې او ستاسې کورنیو ته له ختیځې غوطې د وتلو لار هواره کړو. موږ تضمین درکوو چې تاسې به له پوره امنیت سره له سیمې وباسو. یوتوشینکو زیاته کړه چې وسلوال کولی شي خپل شخصي وسلې هم له ځان سره وباسي او دا فرصت ته د روسیې د پخلاینې مرکز برابروي. هغه له اپوزیسیون وغوښتل چې د بدل کې به د سیمې بې ګناه اوسیدونکي ازادوي. موږ د ناقانونو وسلوالو ډلو پر مشرانو غږ کوو چې له ټولو ممکنه لارو چارو کار واخلي او څومره چې ژر کېږي ملکیانو ته دې د مرستې رسولو په برخه کې همکاري وکړي او یا دې له سیمې د تیښتې دهلیز پرانیزي. د بشر الاسد حکومت د کرملین په ملاتړ اوس هم پر غوطي هوایي بریدونو ته دوام ورکړی دی. راپورونه وایي چې په تازه بریدونو کې یو ځل بیا له 500 زیات ملکي وګړو ته مرژوبله اړولې ده. او دا هم څو نور مهم بهرني خبرونه. ترکیه حکومت له ترهګرو سره د مرستو او اړیکو په تور 12 تنه ونیول.
چارواکو ویلي دغه دولس تنه د هغو شل شکمنو کسانو له ډلې دي چې وړاندې د نیولو حکم صادر شوی و. د ترهګرۍ په تور دغه کسان وروسته له هغې نیول کېږي چې تېره ورځ په انقره کې امریکا خپل سفارت د امنیتي ګواښونو له امله وتاړه. امریکا ویلي و چې یوازې د بیړنیو خدماتو لپاره به سفارت پرانستی وي. ګمانونه دا و چې دغې ترهګرۍ ډلې پر امریکا سفارت د بریدونو پلان درلود. له عیسوي پاپ سره د سعودي د شهزاده لیدنې غبرګونونه وپارول. کارپوهان وایي د یو اسلامي هیواد له شهزاده سره نه ښایي چې د عیسویانو له مشر سره وګوري. شهزاده محمد او پاپ مصر ته د هغه د درې ورځني سفر په لړ کې کتلی دي. د مصر مینا په نوم خبري اژانس ویلي دا لومړی ځل دی چې د سعودي یو مشر له عیسوي مذهبي مشرانو سره ګوري. شهزاده محمد بن سلمان په خپل سفر کې د مصر له ولسمشر فتح السیسی سره هم وکتل. په پام کې ده چې محمد بن سلمان به د روانې میاشتې په پای کې برېټانیا او امریکا متحده ایالاتو ته هم ولاړ شي او منځني ختیځ او عربي نړۍ اوسنی وضعیت په اړه به خبرې وکړي. او دا هم د سپورت له نړۍ څخه. د افغانستان د ولچر باسکټبال خزینه ملي لوبډلې په دوی مسالې کې هم بری وګټه. د انجنونو مالیرونو دغه لوبډلې د لاوس هیواد لوبډلې ته شپږ څلوېښت شپاړس ماته ورکړه. د نړیوالو سیالیو په غوراوي پړاو کې تیر ورځ همدې لوبډلې هند په همدومره توپیر مات کړی و. دا تالنډ په کوربتو په دغو سیالیو کې به سبا نه بله ورځ افغان نجونې له کوربه هیواد سره سیالي وکړي. د پارالمپیک نارینهو لوبغاړو بیا تیره لومړۍ لوبه تالنډ ته بللې. په دغو سیالیو کې د یولسو هیوادونو لوبغاړو ګډون کړی چې غوره لوبډلې به ترې بل پړاو ته لار پیدا کړي. د افغانستان کرکټ ولس کلنه ملي لوبډله بنگلاديش سره د سیالیو لپاره په چمتووالي بوخته ده. ولس کلنو ملي لوبډله به په خپل کوربتوب له بنگلاديش سره شپږ ورځې وروسته د دوو درې ورځنیو او دریو پنځوسو سیالیو لړۍ پیل کړي. ملي ولس کلنو اوس مهال د هند په ګریټر نویډا کې د همدغو سیالیو لپاره په چمتووالي بوخت دي. ولس کلنو لوبډلې د بنگلاديش خلاف سیالیو لپاره هند تر سفر وړاندې په غازی امان الله خان لوبغالي کې تمرینات کړي. د امریکا په خوانی باسکټبال ستوري د سکهال د اوسکار نړیواله جایزه وګټله. کو بریانټ چې د باسکټبال په نړیواله کچه شپږ ځله د لومړي مقام په ګټلو بریالی شوی، د باسکټبال اړوند یو لنډ فلم په لیکلو د اوسکار مشهوره جایزه وګټله. کو په 2015 زیږدیز کال کې د ګران باسکټبال په نوم 15 دقیقې فلم جوړ کړ چې سکهالی دغه جایزه وګټله. کوب چې اوس 19 کلن دی شل کال د امریکا په ګټه د باسکټبال سیالي وکړي. نوموړي دوه کاله وړاندې له نړیوال باسکټبال مخه وکړه او اوس په سوداګرۍ بوخت دی. تاسو ټول مننه کوم. د نن شپې خبري ټولګه مو همدومره وه.